السلام علیکم تاسو د خپل اخکار مونږ د خپل اخکار پېښور کې د ګلونو په ښار کې روان د سکای مارکیټینګ دریم ډیلر کنونشن او دا ډیلر کنونشن بیسیکلی دا اباؤټ نیو سیټي پیراډایس چې بیسیکلی دا پروجیکټ څه ده او دې کې تاسو لپاره کوم قسمه انویسټمنټ موقع موجود دي نو بیسیکلی لږ تاسو زه معلومات درکوم دا پروجیکټ موجود ده په ایم ون موټر وے باندې برهان انټرچینج نه صرف زیرو کلومیټر ډرایو نه اور دا واحد سے پروجیکٹ دا پاکستان کم پری لانچ فیس کے این او سی اپروڈ شو الحمد للہ دے وار یو پلاٹ بغیر این او سی اپروول نہ سیل آؤٹ شو ہے ڈیرا اس طرح مائل اسٹون اچیومنٹ دا فار اسکائی مارکیٹنگ فار نیو سٹی پیراڈائز اور الحمد للہ اس منگ روانی تاسو دکار تھا پہ خبر لا 14 اکتوبر شیراز رہنے کے بعد ایونٹ بھی اور مقام شپیک بجے دی ٹائمنگ دا تاسو سورا مرونه دی ډیلران رونه دی انویسټران دی مارکیټینګ کمپنیز دی ټول ته اوپن انویټیشن دا چې دی ایونت کې تاسو خپل شمولیت وکړي اور وت خپل فیملیز وت فرینڈس خپل ملګرو سره دی ایونت تراشي اور ان شاء الله بزنس پرسپیکټیو نو تاسو د پاره تاسو دی شمولیت دی ایونت کې تاسو ته ډیره فائدہ رسی ان شاء الله نو تاسو سره ملاقات کیږي ان شاء الله آن 14 اکتوبر شیراز ارینا مقام شپږ بجې ټایم کې السلام علیکم